بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نوم د الله چې ډیر بخون کې او مهربان ذات دی. د پیغام ټیوی پښتو قدرمنو کتونکو پروګرام دی مرستہ. زه یم ستاسو ورور ستاسو کوربا عادل خان، تاسو ته په یو نوي اپیسوډ کې حاضر یم. د پیغام ټیوی پښتو قدرمنو کتونکو، څنګه چې تاسو ته پته ده، په دې پروګرامونو کې، په دې خپرونو کې، موږ هغه کورونو ته ځو، هغه ورانو تمبو باندې ننوځو، کوم چې د وخت په ازمیښت کې پراته وي، هغې ته ستونزې. قدرمنو کتونکو، علاقه ده ادیزو پېښور. دلته مې یو ورور ژوند کې چې یو نوجوان ورور دی، د هغې کینسر دی او وینې کمیږي او ډېر ستونزې دي او ډېر مشکلات دي. څلور بچی هم دي د ګټې وټې کور کې څوک نشته دی او د وخت په ازمیښت کې پروت دی. قدرمنو کتونکو، دا ټایم موږ سره موجود د هغه ورور او ګاونډي موږ سره موجود دی، چونکې ډاکټر صاحب هم دی او د هغې ټریټمنټ هم دوی کوو، نو دوی سره خپلې خبرې کوو چې د ورور باره کې سوی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. څنګه جی تاسو؟ خی شکر دی الحمدللہ. تاسو د ورور باره کې سوی، د دې سم مسله دا ملګری د ډیر پخوانه، یعنی دا ماشوم ګیره لا نه و او دا تقریبا اتلس کاله به د دې برابرېږي. تلیسیمیا بیماری لري او په هر میاشت کې دوه ځل یو ځل دوه درې ډراپ وینه دا خیجي. نو چون اوس نن سبا حالات هم داسې دي چې غربت ډیر زیات دی، وس یې نه کیږي چې هغه څوک ځان دپاره وینه پیدا کړي. کله یو ملګری ته وایي، کله بل ملګری ته وایي، که څوک ورسره لاړ شي دغسې کنی، نو بس بیچاره کور کې بے هوشه پروت وي. نو بیا یو ملګری یا یو خپلو خپلوان څوک راشي، هسپتال لی بوځي او ډریپ نیم وینه ورته وخیجي، نو هغې سره لږ گزاره وشي. دلته اوسره څوک مرسته کوي که نه؟ ټول غریبان دي دلته، چونکې ما چې د حالات ولیدو نو زه خفه هم شوم، ځکه چې دلته ټول دغه کچه کورونه ټول غریبان دي. حالات داسې دي ملګریا چې نن سبا د مرستې خو هیڅوک نشته دی بغیر د الله تعالی د ذات نه. ځکه ته حالات تاسو وګورئ، دا کورونه وګورئ چې یعنی دا خلک په کوم حالات کې ژوند کوي، نو داسې څوک نشته دی چې د دې لاسنیوی وکړي او دې سره کومک وکړي. ایون داسې څوک نشته دی چې هغه وایي چې هلکه زه ته بیمارې کور کې پروت یې او داسې کومه حالات کې چې زه تا هسپتال ته بوځم، ولې د ټیکسي خرچه څوک نشي برداشت کولی. نو غربت بیخي ډیر دی. صحیح شو، ډیره ډیره مننه. قدرمنو کتونکو، او زو هغه ورور خواته هغې سره تاسو میلاوو موږ سره اوسئ. پیغام ټیوی پښتو قدرمنو کتونکو، راغو دغه د ورور کور ته یو ځل بیا په دې ماته تمبه باندې رادننه شو. قدرمنو کتونکو، تاسو به لیدلی زمونږ دغه کیمره چې د کوم ځای نه سټارټ شو، د دې ماشومانو، د دې د ورور نه، چونکې زمونږ د ورور ډېر نوجوان دی او تاسو به اندازه د دې د رنګ نه لګولی شئ چې څومره رنګ یې خراب شوی دی او زیړ کینسر. قدرمنو کتونکو، زه همیش هم دا خبره کوم که د رزق درک د یو ټایم لګي او که نه لګي، ژوند تیریږي. خو چې کله ژوند بیا داسې شي نیمګړې نیمه خوا شي، نو بیا ژوند ډیر سخت شي، بیا ژوند سړی سم وژني. قدرمنو کتونکو، ورور ته مې وویل میل ټیسټونه دې هم راواله، دوایانې دې هم راواله. نو په ګڼ شمېر باندې دغه دوایانې او دغه ټیسټونه او دغه پرچې راواغستې، خو میل دوای راواله، وایي پیسې راسره نشته دی، وایي دوای زه په څه والم. لکه دومره بې وسي شي که نه، بیا یو نوجوان د کلي خلک هم غریبانان بې وسه. قدرمنو کتونکو، د دغه ورور په ماته تمبه رادننه شو او الله ګواه دی چې د دې د کور دغه دیوالونه موږ سره خبرې کوي چې په دې کور کې څومره نیستي ده او څومره غریبي ده. قدرمنو کتونکو، خالي بیمار زموږ دغه ورور نه دی، د سره په کور کې ټول بیماران دي، ځکه چې په دې تکلیف نو دی په بچو به هم تکلیف وي. کومه چې د پردې نه اخوا تور سرې ناسته ده، په هغې به هم تکلیف وي، ځکه چې د کور سوری، د کور مشر بیمار دی، د کور سربراه بیمار دی. قدرمنو کتونکو، دغه هڅه او دغه کوشش وکړو
مونږ راغو درور کور ته، او د دې رور درد د دې رور فریاد مونږ تاسو ته ایږدو چې د دې څومره فریاد دی او د دې څومره جړا ده. درور سره خبرې کوم قدرمنو کتونکو، وړه سا ټې دمه مونږ سره. قدرمنو کتونکو، روډ سره خبرې کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. روجانه څنګه ښه؟ الحمدلله ټیک ټاک. تاسو خیر دی؟ الحمدلله. روجانه دغه درد ستاسو مونږ ولیدو، رب العالمین دغه غم روکه. روجانه دا راته وایي خپل تعارف را سره لګو کې، ستاسو نوم څه دی او کوم ځای کې اوسیږي؟ جی، زه زما نوم عطا الله دی، او کادیزو کیمپ کې اوسیږو او د بې وسۍ نه اوسیږو دلته، او ډیر د دغه نه اوسیږو چې زما بیماری ده او بیمار یم. وینه مې کمیږي او میاشت په میاشت لکه ډاکټر لم زما وینه خېجومه، او دکه د علاج روپۍ نشته دی نو. او بس دلته بس یو بل ته سوال کوو چې وینې دپاره مونږ سره لاړ شه، او یو ته سوال کوو بل ته سوال کوو، لکه داسې وس مونږ سره نشته چې ډاکټر له ډاډه ورشو مونږ مونږ له علاج وشي او مونږ له دوایي راکړي او وینه وخېجه. او دغه لکه د بې وسۍ نه بس دلته پراته او ډیره غریبي هم ده. روجانه داره ته وایي کله نه ستاسو دغه بیماری سټارټ شوې؟ زما تقریبا د 13 کاله وشو او دا بیماری مې ده، او بس همدې عادیزو کیمپ کې اوسیږو او ډیر د غریبۍ نه بس یو ته لاشو سوال وکړو بل ته لاشو سوال وکړو چې وینه راکړه مونږ سره هسپتال له لاړ شه. څوک همدردي هم نه کوي، څوک د غم نه کوي مونږ سره، او بس ژوند دې تیریږي نه. 13 کاله نه مخکې ژوند څنګه و؟ ښه و الحمدلله. 13 کاله نه مخکې ښه ژوند و، ښه صحت و الحمدلله. ښه دغه اوس چې بیمار شوي اوس نه نک دغه شته دی، د ښه ژوند شته نه، زندگی شته، واړه واړه بچی هم دي، دغه بې وسۍ نه بس. کله چې تاسو بیمار شوئ ډاکټر ته لاړئ که نه؟ ډاکټر تاسو ته بیا څه وویل هغه وخت کې؟ هغې وویل چې تاسو دلته مونږ سره دغه شی دا بستر شی او پیسې به راوړئ. مونږ سره خو پیسې هم نه وي، څه پیسې وي څه چې وي بس هغه هم ولګولې، کور هم خرڅ کړو، یو څه بل څه مونږ لهغه لاړلې. او اوس خو بیخي داسې چې دا رزق ته حیران یې، دوایي خو لا لرې خبره ده خو رزق ته حیران یې. اوس کور هم د سخر کور دی، او الله دې ولای جر ورکې بس دی کې اوسیږو، یو کمره لره را کړې او دغه کې اوسیږو. او بس اوس څه وایي ډاکټران روجانه؟ اوس چې موجوده لاړ شي که نه، دغه دوایانې تاسو سره پیسې نشته، ټیسټونه هم نشته، څه وایي ستاسو علاج کیږي نه کیږي، ستاسو ټریټمنټ څنګه کیږي؟ کیږي علاج ولې نه کیږي؟ خو پیسې غواړي. هغه وایي 10 لاکھ روپۍ راوړئ، 15 لاکھ روپۍ راوړو نو علاج به دې وشي که نه؟ وایي ځه بس هلته چې لاړ شو د ګیډ نه مونږ را رسخت کې وایي وروره ځه وایي پیسې راوړه، نو پیسې نشته وکړو بس همدغه وینه د خېجه وایي. کله یو ته سوال وکړو کله بل ته، ډاکټر وایي چې په وینه نه کیږي، چې وینه خېجه نه تا نور هم خرابوي، او چې وینه نه خېجه دوایي الې نه راځه دوایي ده. نو دوایي 50,000 روپۍ د یو میاشت دوایي، مونږ او دونه وس نه لرو، مونږ خو رزق ته ایران یو، دوایي به په سوالو. ستاسو علاج کیږي چې کم ته تاسو پیسې یادې کې 10-15 لاکھ روپۍ باندې پدې تاسو به مکمل ښه کېدی شي؟ او ولې نه کیږي؟ لکه هغې وایي چې تاسو پیسې پیدا کړئ، ستاسو علاج شي، دوایي شي، بستر به شي، دغه به شي، ولې نه کیږي؟ علاج کیږي خو پیسې غواړي، او مونږ سره پیسې نشته، لکه مدرک نشته، څه نشته دی چې څه وي او غلاړلې اوس الله یې لیته ناست دي نو. روجانه دلته سره څوک مرسته کوي که نه؟ د کلي خان، د کلي نواب، یا دلته کوم امیران یې څوک اوسه پورې د چا تپوس کړی؟ نه وروره، هېڅ چا هم تپوس نه دی کړی. او بس مونږ پاپړ ماپړ او یو شی بل شی دغه چپس مېپس دغه خرڅو، زندگی ده روانه ده. دروند کار هم نشي کولی که نه؟ ډاکټرانو به در باندې بند کړي، څه وایي ډاکټران کار باره کې؟ ځکه چې تاسو اوس نه دغه رنګ ډېر زیات خراب دی او کمزورتیا هم ده. نه نه، کار خو بیخي نشم کولی. ډاکټر وویل چې هېڅ کار به نه کوي،
بس همداسې به ګرځي او څه وکړو نو چې کارونو کړو روزګارونو کړو بس هغه پاپړ ډې خرڅوې کړی یو څه کوکړ بس یو بل څوک کومک هم نه کوي څوک دغه هم نه کوي موږ سره بس هغسې بې وسي هم ده واړه واړه بچي هم دي. اوس فی الحال حالاتو کې تاسو کله بوهیش شئ ستاسو د وینې کمی شي نو څنګه تاسو سره پیسې هم نه نو فی الحال ډاکټر ته څنګه ځي څه کوئ؟ نو بس یو بل خلک کومک کوي بس کری مری راکړي لاړ شو بس وینه وینې والا ته هم سوال وکړو هسپتال خو والا خوښه ده خو وینه راکړله خو راکړه که رانکړه بس هماغه ګیټ نه رخصتۍ چې ځای څه نه شو موږ کولی نو بس بیا یو بل ته سوال وکړو چا ته وویو چې وینه راکړه کالج ته لاړ شو بل ته لاړ شو بل ته لاړ شو سوال وکړو وینه راکړې وخېژه او را شو نو بس د بې وسۍ نه دغله ورجان دې نه علاوه د کور خو هم ضرورت دي که نه دغه ماشومان دي دوی به دنه خوراک غواړي دغه اوړه چینی ده هم د کور روزمره انسان سره تړلی شي شوي شی نه دي که نه ضرورت دي نو دوی سره څه کوي درې کور راشن سره بس وخت تیریږي نه الله تعالی تیری نه کله پاپړ خرڅ کړو دغه هغه به دغې باندې وخت تیرو نو بس نور بس داسې مدرک شی نشته دی چې راوړو وخورو نو بس دغه شی ده هر څه نه لکه موږ مجبور یو دې نه علاوه دغه ماشومان دنه څه غواړي جامې کپړې یا تېر اختر کې دوی جامې کړې وي که نه دې ګلالو ماشومان نه ولې نه غواړي ماشومان دي که نه بار چې واړه وګوري بس دی هم دغه کوي که نه چې موږ له جامې ده بس نشته چې مدرک نشته څه نشته نه چې څه وله وکړو بس دغه ژوند دی پاس کېږي نه الله ته تېرېږي بس خفه کېږي دې وړو ته چې څه ټایم در باندې غږ وکړي ابو یو لس روپۍ راکړه شل روپۍ راکړه که نه بې وسي نو خپل علاج ته هم د سره پیسې نه نو خفګان زړه ته رسي خامخا راځي چې واړه واړه بچي دي او زړه غوښې دي که نه بچي بیمار شي هغه تور سرې بیماره شي نو څه نه وي نو بس دغه دغې ته بس څه وکړو نو به خامخا دغسې جړه راشي او بس وخت دی تېرېږي نو څه وکړو خامخا به بچي دي که نه جانه څه غوښتنه کوي الحمدلله نن زمونږ دغه پیغام ټي وي پښتو تاسو ته راغلی دی دغه کوشش یې کړی دی الحمدلله ډېر مؤمنان مسلمانان تاسو ګوري څه غوښتنه دې کوئ؟ غوښتنه دا ده چې د الله رضا دپاره زمونږ سره څه کومک وکړي او زمونږ د علاج مکمل شي زمونږ د دغه وکړي چې هسپتال له لاړ شو او زمونږ لکه علاج وشي او بس دغه کومک دی نه الله دې ولاجر ارمان دی چې تاسو ته الله په خپل صحت روغ صحت در او چې همدغه ارمان هم دی چې روغ صحت الله راکړي او بس پنځه وخته مونځ وکړو دی له دعا وکړو بس دغه صحت غواړو د الله نه بس د دوی دپاره څو کومک او دغه کولی شي خو بس مونږ سره خپل موبایل شته دی موبایل نمبر در ځي تاسو ته موبایل شته دی او را سره ته په یاد یاد دی موبایل دی را سره ته یاد دی او 0303 دواتیا نه شپېته اته سوه یو ځلې بیا وو 0303 او دواتیا نه شپېته اته سوه یو ډېره مننه د پیغام ټیو پښتو قدرمنو کتونکو دغه درور آواز دغه درور غږ دغه درور جړه دغه درور فریاد موږ تاسو ته کېغوست زمونږ دغه وسو هڅو دغه کوشش هم وکړو چې راغو د دې رور تپوس هم وکړو د دې آواز موږ تاسو ته کېغوستو نو څومره هم مؤمنان مسلمانان زمونږ دې خپرونې ته ناست د دنیا د هر ګوټ نه که موږ ګوري دوی ورور سره ودرېږئ مرسته وکړئ د رور جان تاسو ته نمبر هم وویلې خپلې وویلې کم ملګری رابطه دی سره کول غواړي دوی سره خپله رابطه وکړي یار دې نه علاوه کم ډاکټران حضرات زمونږ د خپرونې ته ناست دي هغې نه هم دغه اپیل دی دې ورور سره ودرېږئ او د دې ماشومانو په سر باندې لاس کېږدی چې دې ته الله رب العالمین صحت ورکړي او خپلو خپو باندې ودرېږي او دې بچو ته ودرېږي نو انشاءالله دا به زمونږ لویې ګټئ قدرمنو کتونکو د دې نه علاوه د پیغام ټیو پښتو د ټیلیفون نمبر به هم په سکرین باندې ښکاري د واټسپ نمبر به هم ښکاري دغه نمبر باندې رابطه وکړئ خو د دیو سره ودرېږئ دغه غم دې مونږ تاسو والو چې په دې غم کم شي پیغام ټیو پښتو قدرمنو کتونکو دغه نننۍ خپرونې اختتام ته رسي را روان خپرونې پورې مونږ ته اجازه راکړي کیمرامین جبران الدین صاحب په لوی الله مسپار د الله تعالی فرمان دی وتعاونوا علی البر والتقوا تاسو له یو بل سره د تقوا او نیکۍ په کارونو کې مرسته کوئ نو تاسو له پیغام ټی وی پښتو سره مرسته وکړئ تاسو د خپلو زکاتونو او عطیاتو لپاره په دې واتس اپ نمبر او رابطه وکړئ بل شمید عرفان دی یو قران دویم حدیث پیغام در رب رحمان دی یو قران دویم حدیث Oh.
د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیرا تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زمونږه پاڼه سبسکرایب کړئ او زمونږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ.